سلامونه لیک هلی می ومنه ګران دوستانو عدنان صفای ما د چې زما ګران رور چې سمسور په امریکا کې مسافر دی وختنه کړی دا د سندری نوای ما ورته او زما ګران او وړکی ورونو ته ډالی وی چې اوره هان جان دی او بل عمر جان دی دوه ترې ډالی وی را سندره د مسافرې سندره دا الارم شي خپو ورته نه سي او ډالی دی وی تاسو ته یم مسافر یم د وطن خپل پردو پسې خفایم راته اروخ را یادېږي خپل بچو پسې خفایم لیلا دلاس خوړو پسې خپې عمره تا اروا